एलियस ठीक था नو सो को बोको टैब सही दा ما هډ هغه نه بعد برابر دلته کې بل موږ سره کوم ټیبل دا بوک ټایپ باندې څه لپاره کړو یاره ټایپ ته خیر ضرورت یې مشته نو ډپارټمنټ دی और आप ऐसे सकते हैं कम टाइप څه مطلب वाला कंप्यूटर साइंस نن پکې سیټ کیږي ټیک ده کنه چې سم به وکټ کیږي او بیا کله پروجیکټ سٹارټ شو بیا به مشکلات دي ټیک ده سم پړې وی راته وایي ټایپ یو شي خیال بساتي د هیزونه نمونه سیم یې څه په عمل دی راشي موږ سره یوزر آی ډي چې هیستوري پرته کې دا چا ایډ کړی صحیح نه دا هغه نه بعد بل ټیبل موږ سره شي بوک ریټرن بوک فایل وغیرہ پکې شته return ID और बाद वो राशि बुक ID राशि एम्प्लॉय ID राशि इशू डेट पर कमोरत इशू शो रिटर्न डेट फुल डेट बाय द रिटर्न डेट शो रिटर्न होगा बस सही और डेट मतलब कम डेट न लो सही ना और करंट और अवसर रिटर्न डेट हो और रिटर्न डेट इशू और करंट डेट थोड़ा क्लिक कम दबो कीशी में सर राशि सही शो मेरा बात तो मुझे क्लिक भी दीजिए कि मैं इशू बुक आईडी और शायद मुझे रकम यूजर को बजट रकम यूजर वावश्यक ठीक है इशू जो बजट को आगे ना बात मुझे इशू बुक आईडी शो यूजर आईडी शो नए डिश को एम्प्लॉय बस इशू शो है और दोनों सर टोटल सो का प्याले वावश्यक नवा इशू कॉपीज सो का प्याले बस इशू ठीक था ये वावश्यक से वावश्यक ठीक था इशू डेट कल भी रिटर्न गई अगर की दी बया बल कसम न गुस्ती का ना मुझे बड़े डेट रिटर्न की दिया था उसको ना और आगे ना बात जी कम दे स्टेटस से डिस्क्रिप्शन स्टेटस बदा मुझे दखी चिदा रिटर्न शी भी देखिए कम स्टेटस मुझे सरा फाल्स ना नहीं रिटर्न शी ना रिटर्न शी ट्रू मुझे सरा नहीं रिटर्न शी एकदम कम बेट 1 वी नहीं रिटर्न शी कम 0 शी मतलब रिटर्न शी दा मु डिस्क्रिप्शन में शो को दा मु 500 के दे दियो बस मसाला अगली जगह देखे भी आ गई यस करो बाद में प्राइमरी की सेलेक्ट करना ठीक था अब ये जो बुक
دا موږ سره څه شو ایشو بک ټیب دغه شانتي بل ټیبل زموږ راشو هغه واخلو موږ بک فایل امپلوي آی ډي سره چې دا به اسونه فایل لاړ او د هغې نه بعد موږ سره بک آی ډي څه شو دا شان موږ سره امپلوي شو بک آی ډي شو یوزر آی ډي څه وه کوم یوزر دا فایل واغشتو ټیک ده او د هغې نه بعد چې کوم دی ډیټ شو بک آی ډي فایل چې په کوم بک باندې کوم کس پسې فایل ولګېده او د هغې بک فایل آی ډي شوه که نه دې بک پسې یو کس پسې دونه فایل لګېدلو فایل ډیټ په کوم ډیټ پسې به دا فایل ولګي ټیک ده او د هغې نه بعد چې کوم دی فایل اماونټ دې ته پینلټي وایي خو بس خیر مونږ فایل ولګو ټیک ده او فلوټ به شي مونږ سره او د هغې نه بعد چې کوم دی دا پیسې ار ای سی ریسیو اماونټ ریسیو شو نو دلته کې راشي ټیک ده او د هغې نه بعد مونږ سره څه دي نمبر آف ډیز د ورځو په حساب سره که نه دې باندې فایل او انټیجر ښه دې کې موږ دلته کې دا چک کړو ټیک ده او را به شو دې ځای کې سیو کړو دې کې موږ سره او بک فایل ټیبل صحیح او دا به سیو کړو دې ځای کې چې کله دا موږ سره راغی راځو دې نه بعد ډیزاین ته به راشو دا څونه موږ سره ټول دغه دي ټیک ده ټیبل دي دې نه به اول زه راواخلم یوزر ټایپ دې نه بعد راولم یوزر یوزر ټایپ نه دا به دې یوزر ټایپ سره دې ځای کې ولګو ټیک ده دا به شي اوکې بل به ایډ کومه ټیبل د امپلوي سره امپلوي به څوک د دې آی ډي به د سره ولګي دلته دا مطلب دواړه دا به دې ځای نه واخلئ د به ډرایګ کړي دا هم سره شو بل ټیبل ته مونږ راشو بل دغه ته بک ټیبل شا ډپارټمنټ ټیبل دی ډیزګنیشن ټیبل ټیک ده دا به زه راواخلم دا به هم راوالم ډیزګنیشن آی ډي هم سره د دې سره راشي او ډپارټمنټ ټیبل به څه سره راشي دا به دې سره راشي نه بعد به زه ایډ کوم بل ټیبل بک ټیبل ټیک ده چې کوم یوزر دا مو سلیکټ کړی دی نو یوزر آی ډي به راشي دلته دا به شي ډپارټمنټ کوم ډپارټمنټ دی دا کتاب بک دې کې بک ټایپ دی ایډ وګورئ لکه را به شو بک ټایپ ټایپ دی ډپارټمنټ هم شو یوزر هم شو خاطر او ختم راځو سمو ایډ کوم بک ایشو بک बुक कल इशू की है ना क्या मुझे जरा शी बुक आईडी वगैरह ना भी अच्छी चीज नहीं आईडी बाहर खुदा की ना बुक आईडी ना ना दोड़ा बच्चों को सर صحیح شو راغی نه بعد موږ سره امپلوي آی ډي کوم امپلوي په ځای دا ایشو شو دلته دا کوم یوزر آی ډي ده
نشته ټیک ده اډ وکم زه بل څه ریټرن یوزر آی ډي سو بک آی ډي سو بک آی ډي سو کنه امپلای آی ډي به تراوړم نور یوزر آی ډي بشي دا شو کنه یوزر آی ډي شي ویل هغه نه بعد به اډ کوم بل بک فایل ټیبل کې کوم امپلای آی ډي کوم بک باندې فایل user ID صحیح دی باندې رائټ کلیک کوئ and to say ERD library په دې کې ایشو بک کې یو بل نه موږ اډ reserve का स्पेलिंग है RESERV reserve reserve the सरसा the copies reserve का सरसा number of copies the सोना the पकार ये reserve करे ठीक ना उड़े जाने को reserve सही है ना reserve में सर 0 ना greater देने मतलब that is reserve शेयर दे او هغه چې ریزرভ د وخت هغه به پسې شو صحیح ده نو دلته مو سره سری اوس په کار ګرام څه وزرا شم دې دې زنه ریفریش وکم دې به زه ډیلیټ کړم دوباره به نیو ډایګرام سره جوړ کوم ډایګرام بلک سم شي اوس په ټول زه دوباره په خپل جوړم ټیک ده نه خاصه دې راړې جوړ وراله زړه لري سیټ دا زموږ څه شو دا زموږ ډایګرام دی ښه زه ورکوم ARD library management system صحیح شو انشاءالله فردر کمنګ کلاس کې په دې باندې موږ لري ماډل جوړو ټیک ده او ویب سایټ ته مطلب ویب اپلیکیشن چې کوم دی سٹارټ اپ